بسم الله الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. درنو لیدونکو سلامونه، نیکی هیلې، وخت مو په خیر. نن بیا هم زه ډاکټر وریا خیل ستاسو په خدمت کې. نن په دې سیګمنټ کې غواړم په یوې ډېرې اړینې موضوع له تاسو سره خبرې وکړم. د نن ورځو عنوان مو ده ارګمای. د جنوبي ولایت خلکو ورته ټیغ وایي، په انګلیسي کې برپنګ یا د معدې د ګیس په هکله هر اړخیزه موضوعات غواړم له تاسو سره شریک کړم. نو هیله لرم دوستانو چې سیګمنټ تر پایه وګورئ، د خپل دوستانو سره شریک کړئ. د دې په ځای چې ټیک ټاک ویډیوګانې او نور داسې ویډیوګانې وګورئ، ښه دا ده چې دا علمي ویډیو تر پایه وګورئ. نو امید لرم چې په تاسو زما خبرې بدې نه وي لګېدلې. راځو په اصله موضوع باندې غږېږو. د غازاتو غیر ارادي ډول فرار د سیستم اعظمیت څخه په نامه د ارګمای تیغ یا برپنګ یادیږي. که چیرې غازات په غیر ارادي ډول له مریض څخه خولې ته راسي، ارګمای جوړوي، یا د معدې څخه خولې ته راسي، ارګمای جوړوي. په ځینې حالاتو کې د وړو کولمو څخه بادونه راجګیږي، معدې ته راځي، د معدې څخه مرۍ ته راځي. کله چې ستوني سره مواصلت کوي دغه ګازونه یا بادونه، اوکل کوډ په نامه یو ستراکچر موږ په ستوني کې لرو. همدا اوس چې زه خبرې کوم، دا خبرې د اعصابو په واسطه تحلیلیږي، د ووکل کوډ په واسطه چې په ستوني کې ده غږ ورکول کیږي. په همدغه شکل سره کله چې ګازونه راځي، ووکل کوډ سره تماس پیدا کوي، د ووکل کوډ په واسطه دغه ارګمای یا غږ لرونکی کیږي او یا ځینې وخت خاموشي. نو متفاوته ده، ځینې وخت به ارګمای غږ لري، ځینې وخت به خاموشي. نو دا نقطې مو له هیره لاړ نشي. بعضې مریضان شکایت کوي، وایي ډاکټر صاحب زه په خلکو سره ناست یم، مصروف یم، او کله چې ارګمای وکړم ډېر بدبوی کیږي، خلک را باندې خاندي. تاسو ډیری داسې حالت سره مواجه سوي یاست. که چیرې د ارګمي سره بدبوی واوسیږي، په طبي اصطلاح کې ورته ډسپپسیا یا سو یا ازمه ویل کیږي. راځئ چې وګورو ډسپپسیا څه ته ویل کیږي. خوړل سوې ډوډۍ چې کله معدې ته راسي، په معده کې پاتې سي، له حده ډېر پاتې سي او د هضم پروسسه سمه مخته لاړه نسي، دا باعث د دې کیږي چې دغه غذا په معده کې خوسا سي او بدبویه بوی پیدا کړي. نو دې ته ډسپپسیا ویل کیږي. نو دا موضوع مې هم تاسو ته روښانه کړله. د ارګمۍ یا د تیغ ستر علت ایروفاجیا ویل سوی ده. تاسو به خامخا په مغزو کې ګرځي چې ډاکټر صاحب ایروفاجیا څه ته ویل کیږي. کله چې شخص ځینې خلک خوراک کوي، د خوراک سره قصې هم کوي، خبرې کوي. په جریان د خوراک چې کله خبرې سړی وکړي، یو مقدار هوا داخل ته راتېرېږي، داخل د معدې ته راځي. دې ته ایروفاجیا ویل کیږي. د مرۍ لاندني قسمت ته چې کله معدې سره وصلېږي، دلته یو شیردان پروت ده، په نامه د ګاسترو اسوفاجیل سفنکټر یادیږي. دغه شیردان ډېر اساسي او مهم رول بازی کوي. وظیفه یې دا ده کله چې غذا وخوړل سوه، مرۍ ته راغله، مرۍ د مارپیچ حرکاتو په واسطه خواړې راول دغه سفنکټر ته، دغه شیردان اجازه ورکوي چې دغه خواړه معدې ته لاړ سي، بیرته بیا بندیږي. همداراز د مرۍ په پورتنی قسمت کې هم یو سفنکټر، یو شیردان لرو، په نامه د اپر اسوفاجیل سفنکټر یادیږي. د دغه اپر اسوفاجیل سفنکټر وظیفه دا ده چې نه پرېږدي هوا مرۍ ته داخل سي، معدې ته داخل سي. وظیفه یې دا ده. او که چیرې ریفلکس آف اسوفاجیل کانټنټس یعنی که چیرې بیرته غذا پورته راسي، ریفلکس وکړي، دغه اپر اسوفاجیل سفنکټر چې دلته موقعیت لري، نه پرېږدي چې دغه خواړه چې پاس راغلي دي، نه پرېږدي چې طرق هوایي ته لاړ سي. د اسپایریشن څخه مخنیوی کوي.
نو د ده وظیفه دا ده که چیرې فرضاً شخص خبرې کوي ډوډۍ خوري مقدار د هوا را داخل سي دا هوا چې را داخل سوه د پورتني او کتني شیردان ترمنځ د اپر اسوفاجل سفنکټر او د ګاسترو اسوفاجل سفنکټر تر مابین قیدیږي بلاکیږي چې بلاکه سوه دغه وخت کې د ارګمۍ په واسطه یا د ټیغ په واسطه دغه هوا خارجيږي یا باسي له وجوده خارجيږي د دې ځای څخه ارګمۍ کې د هوا چلته قاعده سوه دا خارجي دا کومه تکلیف نه ده یو نارمله فیزیولوژیک وظیفه ده نو دې نقطې ته مو پام کوئ نو که چیرې د خوراک په منځ کې خبرې کوو یا سیګریټ باسو یا د هر بل ملحوظ عمل په اساس یا د ګاسترو اسوفاجل جاکشن خپل دغه جاکشن چې دلته پروت ده دا د خپل وظیفه سم سرته ونه رسي تیزاب پورته راځي نو چې تیزاب پورته راځي خامخا ور سره هوا ته هم لاره جوړیږي چې پورته راسي او د ارګمي په شان خارج شي نو دوه نقاط ته متوجه اوسئ راځو په دې چې اوس غواړم په دې خبرې وکم چې کوم ارګمي خطرناک دي ولې ارګمي منځته راځي کوم ارګمي ته باید جدي پاملرنه صورت ونیسي اوس به په دې خبرې وکړو لومړی به په علتونو خبرې وکړو لومړی ایروفاجیا هغه اشخاص چې ډوډۍ خوري د ډوډۍ په منځ کې خبرې کوي دا به زیدي کېږي چې ارګمي منځته راشي دویم سموکینګ هغه اشخاص چې سیګریټ باسي دریم ګاسترو اسوفاجل ریفلکس ډیسیز بعضې خلکو ته ګرد هم وایي که چیرې د مرۍ او معدې ترمنځ دغه شیردان واس پاتې سي په سمه توګه فعالیت ونه کړي تیزاب مایات غازات دا ټول پورته راځي اجازه ورکول کېږي چې پورته راشي نو باید زیدې کېږي چې ارګمي هم منځته راشي کله چې غازات پورته راغله سفنکټر واس پاتې سي په دې معنی چې ارګمي صورت ونیو څلورم پایلوریک ریلاکسیشن دا څه معنی کله چې معده ختمیږي وړو کولمو سره وصلیږي د وړو کولمو لومړی قسمت په نامه د اثنا عشر یا دیدینوم یادیږي دغه ځای کې چې معدې له کولمو سره وصلیږي معده د کولمو سره وصلیږي دلته یو سفنکټر پروت دا په نامه د پایلوریک سفنکټر یادیږي که چیرې دغه شیردان په سمه توګه فعالیت ونه کړي خامخا ارومرو بادونه د وړو کولمو څخه پورته راځي معدې ته راځي معدې نه مرۍ ته ځي مرۍ نه ارګمې دغه ارګمي په واسطه پورته راوځي خو سا بدبویه خو سا بوی لري او ترڅنګه بعضې اوقات ځینې اوقات د ارګمۍ سره مونږه د ترخې اوبه احساس کوو دغه ترخې اوبه د تریخې یا د کیسې صفرا افرازات دي چې په نامه د بایل یادیږي د کیسې صفرات څخه وړو کولمو ته افرازیږي د دې لپاره چې غوړ شی که موږ خوړلي هغه هضم سي دغه صفراوي مواد که چیرې پایلوریک ریلاکسیشن یا پایلوریک سفنکټر هغه سفنکټر چې معده له وړو کولمو سره وصلیږي دغه سفنکټر سم کار ونه کړي ممکن دغه صفرا د کولمو څخه معدې ته راسي کله چې موږ تاسو ارګمۍ کوو ممکن د مرۍ څخه په خولې کې موږ تاسې احساس شو دوه نقطو ته متوجه اوسئ ترڅنګه پنځم علت بعضې نوشابې او انرژیانې دي انرژي او نوشابې چې موږ ورته کاربونیټډ ډرینکس وایو یا بیوریجز وایو دغه نوشابې هم باید ارګمي کېږي ترڅنګه بعضې حبوبات لکه لوبیا لکه نخود هم باید زیدې کېدلی سي چې ارګمي منځته راولي بعضې ترکاریباب لکه لیمو نارنج مالټې باید زیدې کېدلی سي چې ارګمي منځته راولي ښه که چیرې په مکرر ډول ارګمي لرئ او کلونو دوام پیدا کړي نو علت باید مشخص شي کلونه کېږي ارګمي لرئ ممکن علت د ګاسترو اسوفاجل جنکشن تکلیف وسی کېدای سي دغه جنکشن د اعصابو په واسطه سم کنټرول نسی او باعث د ارګمیو یا ټیغونو وګرځي
نو باید دقیقه څېړنه وسي، تداوي ته باید توجه وکړو. خلاصه په ټولو کې 13 ارګمي په ورځ کې د WHO په واسطه نارمل ویل سوي دي. که چیرې تیغونه د 13 څخه په ورځ کې زیات سي نو خامخا باید علت یې وڅېړل سي. که چیرې علت یې ایروفاجیایي باید د خپل دغه عادت ورک کړو چې په ډوډۍ کې باید خبرې ونه کړو. که چیرې علت یې سګرټ ویستلي باید سګرټو ته توقف ورکړو. که چیرې ګاسترو اسوفاجل جنکشن یا پایلوریک سفنکټر کې مشکلات ووسیږي، دغه شریدانونه صحیح کنټرول نسی، باید دقیق وڅېړل سي. او ډیری اوقات بعضې اشخاص ته ده چې کیسې صفرا عملیات کړی ده، کیسې صفرا نه لري. څوک چې کیسې صفرا نه لري د صفراوي مواد مستقیما راڅاڅي وړو کولمو ډیډینوم ته یا اسناشر ته. ممکن دغه اشخاص چې د ترخې اوبه خولې کې احساسوي او یا کیسې صفرا دوی نه لري، ممکن د بعضو مشکلاتو نورو سبب وګرځي. دوی کولی شي د خپل دغه د ژوند سیستم کې د تغییرات راولي، یعنی لایف سټایل د ژوند د چینج کی، انشاءالله چې مشکلات به حل سي. راځو په دې چې نو خامخا بعض اشخاص چې ګرد یا ګاسترو اسوفاجل ریفلکس ډیسیز لري، دوی کې دغه شیردان وازده یا سم وظیفه سرته نه رسوي، بار بار تیزاب پورته راجګي، وایي دغه ځای مې ډاکټر صاحب سوځي، قفس د سینې مې سوځي، ډېری اوقات ترخې اوبه خولې ته مو راځي، خوله مو بده بوی کوي خوله مو. نو دغه اشخاص دي چې حتما د ګرد مشکلات لري. لهرې مو لاړ نسي. د ګرد یا ګاسترواسوفاجل ریفلکس ډیسیز باعث د برپنګ یا د باعث د تیغونو کیږي، او لهره مو لاړ نسي چې خپله تیغونه یا همدغه ارګمي باعث د ګرد یا ګاسترواسوفاجل ریفلکس ډیسیز کیږي. دواړه کولی شي چې یو بل متضرره کړي. نقطه مو لهره لاړ نسي. ښه مخکې ځو، څه عوارض پیدا کیږي. که چیرې موږ او تاسې ارګمي تداوي نه کړو، څه مشکلاتو سره موږ مخ کیږو. ګاسترواسوفاجل ریفلکس ډیسیز تداوي نه کړو، له څه نورو مشکلاتو سره مخ کیږو، په دې به خبرې وکړو. که چیرې موږ د معدې یو قسمت راواخلو، د مایکروسکوپ لاندې وګورو، وجرات په نامه د سمپل کالمنر اپیټیلیم لیدل کیږي. د دوی په منځ کې وجرات دي په نامه د ګابلیټ سل یادیږي. دغه ګابلیټ سل یو قسم مخاط په نامه د میوکس تولیدوي. دا ولې تولیدیږي په معده کې؟ د دې لپاره تولیدیږي تر څو خپله معده د معدې له قوي تیزابه چې په نامه د HCl یادیږي، د دغه قوي تیزاب څخه خپله معده په امان کې واوسي، له شره خلاصه واوسي. او همداراز که چیرې موږ او تاسې میري یو قسمت راواخلو، د مایکروسکوپ لاندې وګورو، زوم یې کړو، وجرات په نامه د سکوموسل وینو. دغه سکوموسل وجرات سر په سر څو لایې پراته دي، په نامه د سټراټیفاید سکوموسل جوړوي. ښه تاسې ممکن ارګمي ډیری لرئ یا ګرد امراض لرئ یا د هر ملحوظ په واسطه تاسو تیزاب بار بار پورته راځي. د انسان دفاعي سیستم دغه تیزاب په مرۍ کې چې پورته هر کله راځي دوامداره توګه راځي نیسي زغملی. لاس په کار کیږي د مرۍ د وجراتو کې بدلون منځته راوړي، یا سټراټیفاید سکوموسل کې تغییرات منځته راولي، یو میوټیشن منځته راولي، غیر نارمل لیونتوب منځته راولي. څه کوي؟ یعنی دغه وجراتو کې د مرۍ په وجراتو کې چې تغییرات راځي، انټسټینل میټاپلازیا منځته راځي. دا په څه معنا؟ یعنی د مرۍ وجرات د معدې په شکل کیږي، د مرۍ وجرات د معدې وجراتو په شان کیږي، تر څو مرۍ وجرات هم د معدې په شان شي. دې ته موږ بیراتوس اسوفاګوس وایو. د تاسو په اصطلاح نیمه سرطاني حالت، نیمه سرطاني حالت. یعنی که چیرې دغه حالت تداوي نیسي وژونکی حالت ده. که چیرې پرمختګ وکړي، دویم ګریډ او دریم ګریډ ته لاړ شي، علاج نه لري. نو خامخا تاسې ډیری مشکلاتو سره مخ کیږئ. او د مرۍ ډیر سرطانونه
ډیری سرطانونه ادینو کارسینوما او سکوموس سیل کارسینوما تشکیلوي. زه نه غواړم چې تاسې وډارکم، ګویا کوم بل هدف ولرم. که چیرې تاسې بار بار تیزاب پورته راځي، ارګمۍ ډیری لرئ یا ګډ تکلیفونه لرئ یا نور مشکلات لرئ، خامخا د خپل ډاکټرانو سره مشوره وکړئ، ځکه بعضې مشکلات بعضې تکلیفونه بیا آخر کې رنجاورې دي. او په پای کې ووایم چې په شکل د عادي ډیری خوراکي مواد باعث ارګمي ګرځي او بعضې ناروغۍ د معدې مخصوصا لکه اچ پایلوري چې تېره سیګمنټونو کې ما پرې ډیری واضح خبرې کړلې دي. تاسې کولی شئ زما په یوټیوب چینل کې د اچ پایلوري پاکه مکمله سیګمنټ واورئ له تداوي سره. نو کېدای شي اچ پایلوري هم باعث د برپنګ یا ټیغونو وګرځي. نو خامخا که چیرې تاسو په خپل وجود کې د دغې ویډیو څخه کوم بعضې علتونه پیدا کړي، د هغې په وقایه او معالجه کې کوشش وکړئ. او که چیرې د تاسو څخه دغه تشخیص پورته وسیږي او مشکلات مو ډېري، خامخا د خپل معالج ډاکټر ته مراجعه وکړئ او د خپل مشکل په هکله ورسره وغږیږئ. مننه.